طالبانو یوه خبر دلته واورئ، الله وایي وقاتلوهم، تاسې قتال وکئ له دوی سره چې فتنه ورکه سي او دین ټول د الله سي. تاسو طالبانو د اسلام په تاریخ کې لږ پلټنه وکئ چې د موږ څومره هیوادونه مخکې د اسلام په دایره کې ول، هلته اسلامي واکمنیانې وې، اوس نسته طالبانو. ولې؟ ملایان دلته په چی شي باندې لګیا دي، خپل منځ کې وقاتلوهم، مناظرې وکړه یو د بل سره، یو د بل په کفر فتوا وکړي، انسه کلې راوځه وی تراوی نسته ده، کال ته راوځه بل شی نسته ده، داسې خبرې وکړه خپل منځ کې اخته دي. دا چې کافران دي موږ په ضد باندې څومره اخته دي سره، موږ د کافرانو په مقابل باندې څه وکړو، هغې ته مو بیخي توجه نه ده. د قتال و د جهاد دپاره د اسلامي امت تیارول دې ته مو هېڅ فکر نسته ده. الله موږ ته وایي قتال وکئ د دې دپاره چې دین د الله ټول واکمن سي. موږ کله دا کار کړی ده؟ بس دلته لګیا یو چې هغه کلي ملا لږ راجګ سي، یوه خبرې وکړه، دا بل پسې راجګ سي، خپل منځ کې دلته سره اخته یو، یو بل نمونه یې هغه ځای مرفوع ویلې، دا بل وایي منصوب ده، دا هسې بدې کړي دي. نو منصوب ده که مرفوع ده، څه کفر اسلام ړنګ کېږي؟ دا منې ولې تنبیه سره که مې وکړه دعا، که مې ونه کړه نو څه کفر کې نه یې کومه دعا. دلته مونځ مې وکړ په ما باندې الله عز وجل دا مونځ جمع کړې، غلی جګېږم د تا ما سره څه کار ده؟ چې بلې کوي چې کوي نو خو ودي کړي، ما یو سره څه کار ده؟ ولې اسلامي امت په دغه کې اخته ده چې کوي او کوي نه کوي، چې عینۍ کوي د سړي زوی نه ده، چې دا کوي هم د سړي زوی نه ده، بس په دې سره اخته دي. دا هغه ته دي نه سړي زوی، دا هغه ته نه. اوس مونځ مې وکړه، جمع ته راغلم په الله باندې، ته یې قدري راواخله، خو ما ته ویلې چې جمع دې وکړه زه تی خلاص ولې، نو ما سره دې نور څه کار ده؟ زه مې نه یې کوم، کافر سوم، ګمراه سوم، له اسلامه ووتلم نه. نو چې کوي خو څه کوي، خو دعا د کوي به، چې کوي مشکل نسته، چې نه کوي مشکل نسته، نو څه یې کوي؟ دلته دوی سره اخته دي، 20 کاله ووتل طالبانو، دا مسله نه ده خلاصه. کفر چېرته لګیا ده، 20 کلونو کې ډرون هم جوړه کړله. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله. دی وی ما باندې مذهب ډېر ګران ده، مذهب به ډېر محترم وي طالبانو که دین، نو دین خو هلته که نري ده، جهاد کې بیا چېرته مصروف ولې چې 20 کاله دلته کفر راغلی. اسلامي امت په کوم حالت کې ده؟ نو هغه فرض ده در باندې هلته ناسته، دلته یې په مستحبو لګیا ده چې ولا چې دا خو را باندې وابیتوب دې ثابت نه کړم، په مستحبو لګیا ده، فرض تر پاتې دي. فلا عدوان الا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام. شهر حرام په مقابل دا طالبانو کله چې مسلمانان حدیبیې ته لاړل، په حدیبیې کې د ذوالقعدې میاشته وله، هلته لږ جنګ وسو، کافرانو هغه وکړله. بیا مسلمانانو ته یعنې جایز د قبل فرض هغومره اندازه قدر ته چې هغوی هتک د بیت الله کړي، تاسو ته اجازه. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، دا احترام د بیت الله دا بدله ده. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين وانفقوا في سبيل الله. نفقوا كي پلار د الله کے ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه، مورا چوي ځانونه خپل هلاکت. واحسنوا ان الله يحب المحسنين ولا تلقوا بأيديكم. طالبانو که یو مسلمان راجیک سي د کفر په سپ باندې تنا حمله وکړي، ورننوځي فدایي حمله وکړي طالبانو، دا اسلام کې روا ده که ناروا ده؟ نو بعضې علما وی دا ناروا ده، ځکه دې آیات د ځان هلاکت ته اچول دي. خو طالبانو اصل کې روح المانی وی او ټول تفسیرونه وایي. دا داسې چل و طالبانو، د قسطنطنیې جهاد و، د قسطنطنیې په جهاد کې د رومیانو سره جنګ و. یو مسلمان راغی د کافرو منځ ته ورننوته، نو هلته قتال وکړه، نو دا نور مسلمانانو ځان هلاکت ته واچو. ابو ایوب انصاري رضی الله عنه ورته ویل ای خلکو آیات په موږ حق کې نازل سوی، موږ یې په معنا ښه پوهېږو. دا مطلب نه لري کله چې اسلام ترقي وکړله بیا د صحابه راجګ سول، ویلې چې راځئ اوس خو اسلام په مخ روان د مسلمانان ډیر سول، موږ او تاسې به ذاتي د مسلمانانو سره نفقې نه کوو، مسلمانانو ته به نفقې نه ورکوو، دا صدقې و دا شیان به نه ورکوو، خپلو باغونو باندې به مصروف سو. ترک د جهاد او نه نفقه کول
الله دا آیات هلته را نازل که د نبی علیه السلام په ژوند کې موږ دا مشوره وکړه چې رسول الله ژوندی چې عزتي به موږ خپل کارونه کوو نفقې به نه کوو الله دا آیات را نازل که وانفقوا فی سبیل الله نفقه وکئ ترک د جهاد هلاکت ته دلته دغه مطلب نه ده چې دا تاسې ترنه اخلی وانفقوا نفقه وکئ په لار د الله کې نه نفقه کول او ترک د جهاد ځان هلاکت ته چول دي همداسې ده که نه طالبانو نن اسلامي امت له جهاد نه لرې سو څومره دې ورځې هلاکیږي څومره دې په ټوله دنیا کې نن بې قدره خلک هغه مسلمانان دي که نه طالبانو هغه اوکراینیان څه دي چې د روسانو سره جنگ دغه اوکراینیان هم نن د مسلمانانو نه ډېر قدر لري ځکه په کلکه باندې امریکایانو غربیان ټول د اوکراین دفاع کوي څومره مکمله دفاع یې کوي نن د اسلامي امت دفاع چا نه کوله او یوازینۍ لاره چې مسلمانان د خپل ځان دفاع ونه کړي بل څوک یې دفاع نشي کولی ومولي د طالبانو اوس د غزې دې څوک دفاع وکړي که نه بېغیرته مسلمانان هم نشي کولی هغه حقوق بشر چې موږ ته دلته نروي ښځې مکتبونه هم بند کړي هلته چې په زرګونو مسلمانان د لوږې نه مړه کېږي په روزه کې هلته هېڅ خبره نشته ده حقوق بشر دلته حقوق بشر نشته ده خو څوک نشته ده لنډې دا طالبانو که نه وي چې زور نه وي خواره ګیره بچي وکړي یوازینی شی چې د کفر په مقابل کې د مسلمان مظلوم ترنه خلاصولی شي هغه څوک ده جهاد ده خو جهاد خو تنها نه د طالبانو چې پیرمنډه که د جهاد اسباب هم ډېر ضرور دي طالبانو اسلامي امت باید چاته متوجه سي سخت د جهاد اسبابو ته طالبانو قسم په الله چې د جهاد اسباب خو برابر سو په دنیا کې به اعز د قومونو بیا څوک وي ابي اسلام وي خو مسلمانانو طالبانو جهاد هم پریښی او د جهاد اسباب هم پریښي دي بس دی وی قرآن ته نامه بزي صدرای ویلي دي چې دا وایي او قرآن دې ته نازل ده چې دا مرفوع ده دا منصوب ده ان هذان لساحران ولي عمل نه ده پې کړی ټول عمر په دې کې تیر کړي سړي هلته اصلي معنا ته متوجه سه هغې ته هم پروا نه کوي یو څه خلک ور واچوه هېڅ پروا نه کوي یو 100 نفره د هغې ته مي 100 نه زه د 1 لک دي وانفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة واحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة تمام كي حج عمرة لله الله لرا فإن أحصرتم كبن كرل سوي فما استيسر من الهدي طالبانو کله چې حج احرام دی د حج د عمرې وتړي نو دښمن یا مریض سولې یا دښمنو نه یې پرېښودلی چې مخ ته لاړ سي بند یې کړلې حج عمرې ته یې نه پرېښودلې نو تا سره کومه هدیه ده دا هدیه هغه ته ولېږه حرم ته هلته یې اعلی لکه پس له هغه نه ته ځان له احرام نه خلاص ولا تحلقوا رؤوسکم مخریئ سرونه مو حتی یبلغ الهدی محله تر دې چې ورسیږي هدیه جای د حلالې ته فمن كان مريضا او به اذى څوک چې مریض یا د باندې ضرر په سر کې لکه هغه صحابي څو طالبانو احرام کې سپږې کړې ولې نبی علیه السلام ورته ویلي دا دې نه تکلیف پې وی نو طالبانو په احرام کې سړی سپږې کوي ګورئ 3 ورځې سړی تېروي داسې خیره نه که نه احرام کې ځکه ځان به نه مینځې په دشته کې خیرن پیرني سړی طالبانو هغه وخت اوس خو لا 3 ورځې وي د قران والا بیا لږ ډېر وي او هغه وختو کې خو به هغه مدینې منورې نه پیاده را روانو دا خولې به وي نو چې هغه 10 ورځې 15 ورځې سړي کې راځي ځان نسي مینځلی نو خود سپږې کوي سړی